این روزها بیشتر سرمایه خارجی به افغانستان می آین. تا وضعیت را از نزدیک بررسی کنند که زمینه برای سرمایه گذاری فراهم است یا نه. سرمایه گذاران چینایی و روسی بیشتر علاقمند سرمایه گذاری در کشور شدند. در تازه‌ترین مورد یک شرکت آلمانی علاقمندی خود را درباره ایجاد یک کارخانه تصفیه نفت و گاز در افغانستان ابراز کرده است. رئیس این شرکت آلمانی در دیدار با سرپرست وزارت معادن و پترولیم درباره انتقال و نصب ماشینری های سروی اکتشاف و پروسس معادن نیز گفتگو کرده است از سوی دیگر شهاب الدین دلاور سرپرست وزارت معادن و پترولیم با شماری از سرمایه روسی نیز دیدار کرده است در این دیدار سرمایه روسی گفتند که در بخش استخراج و پروسس نفت و گاز از ماشینالات پیشرفته استفاده خواهند کرد په دا غلي دنو کې نوموړو پنګوالو د افغانستان لو سنی وزيات سره خپل ډاکټر څنګه کړ او د افغانستان د کاني زیرمو زنګړی دول د نفټ او غازو د اکتشاف او استخراج په برخه کې همدا ورځ د نفټ او د پروسس لپاره د یو معیاري فابریکه د جوړولو په برخه کې او د غازو څخه د برخناد تولید په برخه کې خپل لیوالتیا و خوده ما سلونه وزارت معدن او پټرولیم هم همجنان مګويند چې تمامي سرمایه‌ګوزاران داخلي او خارجي فرصت سرمایه‌ګویزی در بخش معدن کشور را دارند و این وزارت آماده است تا در چارچوب قانون او بر اساس منافع ملی با همه همکاري کند. ګوزمن ډیری ځوانان نمداوس وسګار دی بیکار دی نو د دوی لپاره وکاری فرصتونه هم پلاس ورشي او دلته به د افغانستان کې په داخله افغانستان کې ځوانانو او پرزنی چارو باندې ورزنی راکړه ورکړه کرو باندې هم مثبت تاثیرات لري ځکه پیسې او پولی واحد به زمنګ خپل افغانې په داخله هواد کې تبادله کیږي او هواد به هر ندي در حال حاضر در بزیاړی از معدن کشور کار استخراج جریان دارد آگا وهان باور دارند که باید روند استخراج معدن کشور مدیریت درست شود تا اسفساد جلبګيري شود و يکي از سرمایه‌های ملي افغانستان که معدن است به خطر نرود